مرز پښتانه افغانان ټول جان ته دا وای مرز مسلمانان یو پر دې به دفاع نه کیږي چا څه مسلمان کېدل ګناه نه ده دنیا کې ډیر مذهبونه دي هغه وخت ډیر لري دی چې ټول انسانیت په یو مذهب ګډیږي مرز مسلمانان یو مرز ټول انسانان ټول انسانیت د آدم علیه السلام او هوا نه بچی بولو مرز له هیڅ انسان څه پر دې بنیاد باندې چې د ده رنګ تور دی د ده رنګ ژړ دی د ده پزه پیته ده د ده سترګې شنې دي دی د یورپ دی دی د افریقې دی دی د بل ځای دی دی د بل ځای دی مرز له هیڅ چا څه پر دې بنیاد نفرت نه کوو موږ وایي دا د انسان خوښه ده یو سړی عیسایي دی زنده آباد ته عیسایي یې پروفیسر صاحب رباني صاحب پرون خبره وکړه ته عیسایي یې مبارک سه ته یهودي یې مبارک سه ته هندو یې ته مذهب منې ته مذهب نه منې خبره دا ده ګزاره به په دې کلي کې سره کوو په دې دنیا کې زه مسلمان یم زما او ستا چلن به دا وي زه به تا ته دا ګارنټي درکوم ضمانت به درکوم زه به ستا د عبادت ځای په کاڼو نه ولم ته به زما جومات په کاڼو نه ولې زه به ستا په جامه پورې نه خاندم ته به زما په پټکي پورې نه خاندې زه به ستا په ژبه پورې نه خاندم ته به زما د ژبې احترام کوې زه به ستا په رواج پورې نه خاندم ته به زما د رواج احترام کوې زه به ستا د استقلال خیال ساتم ته به زما د استقلال خیال ساتم له امریکې نیولې له امریکې نیولې تر چینه تر چینه نیولې تر عربو هر څوک چې موږ افغانانو ته خیرات راکوي ځان ته دې ورکي موږ خیرات خواره نه یو د هیچا خیرات نه غواړو له هیچا یې نه غواړو موږ ته الله پاک ډېر غني وطن راکړی دی او زموږ پلرونو لیکونو د سر په قربانۍ د لکونو انسانانو د معلومو او نامعلومو شهیدانو په قرباني ساتلی دی عزیزانو خبره دا ده فارسي کې یو شعر زه نه یم خبر شاعر څوک دی ادیبا مه خفه کېږي نه زه فارسي هم کې وایم ما ته ګوډه بل څه هم وایم معافي غواړم وای وای حب الوطن از ملک سلیمان خوشتر خار وطن از سنبل و ریحان خوشتر یوسف که به مصر بادشاهی می کرد می گفت گدا بودن کنان خوشتر خبر داده چه یوسف علیه السلام په دې شعر کې وای د وطن مینه د بل د وطن تر سنبلان از غیر د بل د وطن تر سنبلان زړه ته شي یوسف علیه السلام چې په خپل پیغمبر پلار پیغمبر په مصر کې بادشاه وو او په بچی کې دا ویل چې یار در دې بچی که زه د خپل کلي کنعان ملنګ وای ډېر به خوشحاله وم نو چې یوسف علیه السلام پر خپل کنعان باندې پر پیغمبرۍ سربیره بادشاهي د کنعان پر ملنګي ښه بولي بیا هر هغه افغان چې د افغانستان په استقلال نه خفه کېږي هغه افغان نه دی هر افغان افغانستان زموږ خاوره ده زموږ مینه ده د دې استقلال ساتل غواړي موږ له هیچا سره بدي نه کوو د هیڅ مذهب سره نفرت نه لرو په دې وطن کې عزیزانو موږ داسې نه یو لکه خلک چې وایي واشان دي سړي وژني پلانا کوي داسې نه ده داسې نه ده تاریخ دا نه وایي شپږ سوه کاله مخکې اووه سوه کاله مخکې نن چې په موږ پورې خلک خاندي عزیزانو سوال دا دی دغه پښتانه دغه افغان په هند کې بچی جوړه کړه د دغه چخشران د غرو محمد غوري لاړی په هند کې بچی جوړه کړه درې نیم سوه کاله تر اخري بادشاه پورې چې د بابر سه شکست وخوړ په پانی پت کې ابراهیم لودی درې نیم سوه کاله دوری کشنی افغان په کرونونو عربونو هندوانو هند باندې چې بادشاهي کوله پر کپرس سړی دا بادشاهي نشي کولای دهشتګرد سړی دا بادشاهي نشي کولای زموږ پلرونو نیکونو په سلګونو کرونو پخوا بادشاهي جوړې کړي دي موږ مهذب خلک اوسېدلي یو نن هم په دې مهذب په دنیا کې موږ غواړو چې د جهان د قومونو په څنګ کې د ډېر متمدن ملت په حیثیت ودرېږو سوال دا دی بچه مهرباني وکړئ عزیزانو خواست کوم که یوه خبره ما د پښتو د افغانیت خلاف وکړه د اسلام خلاف مې وکړه د تاریخ خلاف مې وکړه عزیزانو په تی کې هر سړی حق لري راپاسي او ما ته وایي شرمېږئ نه دا خبره مه کوه او که تاریخ خبره زه کوم عزیزانو بیا به خلک نه خفه کېږي نن یوویشتم کرن دی یوویشتمه صدۍ ده دلته پوهان خلک ناست دي په دې کرن کې عزیزانو جهان فیصله کړې ده چې د ځنګله لیوان به په حساب وژل کېږي د ځنګله یې ژان به په حساب مري زرکې به په حساب مري
کرک با پی حساب مری یلی با پی حساب مری خصمانان ماران مزاران با پی حساب مری بیا ولی زمر دا سرونو حساب نکیجی ولی زمر سرونو پر کیجی مر دا جهان دا وحوشو حیوانانو حیثیت نلرو مر دا زرکو حیثیت نلرو مر دا کرکانو دا یلیو حیثیت نلرو زمر سرونو پر کیجی او خلق خبر را روانه کرده ده چه دا افغان دی هلی دادا هلی دادا چه دوی افغان خورای سی هله دا چې دوی افغان مستعمره کولای شي زه پوښلې خبرې په دې کوم چې لري حیا پکار ورونه خبره دادا او شاعر وای وای ټیټ نمګړه غورزنګ را باندې مکه زه په دې افتادګۍ کې لوی ګړنګم ما به ټیټ نه بولای افغان به ټیټ نه بولای لاس کال کې رزانو دا څه کور نشته رباني صاحب ناشته د بدخشان راوخه دا ګرد افغانستان کې دا څه کور نشته چې په هغه کې یو سړی نه دی مړ داسی کور نسته چې په هغه کې یو کونډه نسته مافي غواړم ډېره درنه جرګه ده ډېره درنه جرګه ده لیکن چې تاریخ سړی بیانوي خو ستغې خبرې هم راځي د جهان داسې بازار نسو پاته چې په هغه کې افغاني عصمت په پیسو نسو خر لا هم نوینې دغه کوي عزیزانو پام به کوو تاسو ډېر درنه خلک که زه نن راشم د یو چا کوټې ته خدای مکه د شیرپاو خان کوټې ته خدای مکه د محترم مجددي صاحب کور ته زه راشم دغه لوی چګ عرب او د ملا محمد دا بل جواهري چې د ده کره ناست دي زه په ایمان درته وایم چې د جهان ټول دولت ما ته راکوي زه په خدای کې درسي وکړم تاریخ بس اوس به غیرت به دومرې پیسې دا نه سړی خرڅ لیکن مجددي صاحب ته وایم چې په دا درومن اوسې دنیا کې دا وګوره د دې حاج وکړه عقل من لو اشاره کافي شت ورور خبره دا ده دلته موږ ملګري ناست دي دوستان ناست دي افغاني ننګ داسې نه ده چې د نن خبره ده خوشحال خټک درې نیم څلور سوه کاله مخکې د اورنګزیب مغل خلاف مبارزه کوله په دغه کې په هند کې چې د افغانستان خپلې پولې نه لرلې هغه خوشحال خټک دا ننګ افغاني موږ د وطن شریک شی دی خوشحال خټک هغه وخت وایي وای چې منصب مې د مغل خور یو ملک وم چې منصب د مغل نسته اوس ملک یم او د افغان پر ننګ مې وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک وروره توره تړل غواړي پر ننګ افغاني د قرآن کریم په چوکاټ کې د افغاني دغه په چوکاټ کې موږ عزیزانو موږ ته پر حکومت پاکستان ته موږ دا وایو تاسو ته وایو د خیر په لار کې دغه شي ما وویل د قرآن شریف په دې رڼا کې په دې خیر کې موږ یو وړه پارټۍ یو پښتونخوا ملي یو پارټۍ په دې معنا زموږ سیمه معلومه ده او امینیشنل پارټۍ اسفندیار خان زموږ یو ګډ